بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د پختونخوا پختنو مشرانو همزولو او کشرانو دا نننی پروگرام یو بل شکل لري او هغه دا چې دا زمونږ د ګران ملګري هارون باچا په نوم دی. چا منل نشم د چې جانانا ستا وجود په چا منل نشم، ریخمینې زلفې دې د زړو نه تنډل نشم، په وچو شونډو دې د ژوند لالي مګل نشم،